بسم الله الرحمن الرحیم. د بی اس پښتو د تنقید د کورس د لسم لیکچر دی او زموږ نننی عنوان دی د نقاد صفات. په نننی لیکچر کې به موږ دا ګورو چې یو نقاد دپاره کوم کوم صفات ضروري دي. دې نه مخکې تاسو د تنقید کورس کې دا ولوستل چې تنقید څه ته وایي. تنقید وایي د ادب په هکله د خپلې رایې څرګندول، د ادب جایزه اخیستل، د ادب په باره کې د خپلې رایې او د خپلې نقطه نظر څرګندول چې دي دا تنقید دی. د ادب خوبیانې، د ادب خامیانې لټول دا تنقید دی. کوټه او کره د یو بل نه بېلول دا تنقید دی. نو بیا تاسو دا هم ولوستل چې نقاد تنقید کوونکي ته وایي، یعنی تنقید کریټیسزم دی او نقاد چې دا کریټیک دی. کم سړی چې تنقید کوي، تنقید لیکي، تنقیدي کتابونه او تنقیدي مضمونونه لیکي، هغه ته نقاد ویلی شي. نو په دې نقاد کې یو څو صفات دي چې هغه پکار دي چې یو نقاد کې وي. که هغه صفات په نقاد کې وي نو هغه ته به موږ ښه نقاد وایو، او که هغه صفات په هغه کې نه وي نو هغه نقاد به ښه نقاد نشي ګڼلی. نو په دې کې لومبی چې موږ ته مخامخ کوم د نقاد صفت راغی دا دی چې نقاد دی د حسن احساس لري، او د حسن احساس سره دلته په انګریزي کې لیکلي دي استھیټک سینس. دا استھیټک سینس چې کوم دی یا احساس حسن چې کوم دی یا احساس جمال چې کوم دی دا د انسان په فطرت کې پروت دی. که نقاد موږ یو طرف ته پرېږدو او موږ عامه خبره وکړو نو په هر یو کس کې تر څه نه څه حده پورې د حسن احساس یعنې استھیټک سینس چې کوم دی دا موجود وي. موږ هر ښکلی شی چې زموږ په سترګو ښه لګي نو هغه موږ خوښوو، او موږ هر یو چې کوم که جامه ده، که پیدار دی، که کور دی، که دروازه ده، که هر څه چې دي، یعنی که پن دی او که کتاب دی، هر څه چې دي په هغې کې موږ د حسن تلاش کوو موږ، او حسن چې کوم دی هغه موږ لټوو. نو نقاد په هکله هم دا خبره کېږي چې نقاد د حسن احساس لري. باید چې نقاد دی د حسن احساس لري، یعنی په نقاد کې پکار دا ده چې استھیټک سینس وي، د حسن احساس وي. ځکه چې کله به چې د هغه د ادب مطالعه کوي نو ادب خو د حسن احساس چې کوم دی دا د ادب په تخلیق کې هم د ډېر ډېر زیات کار وي، او د تخلیق شاته هم د حسن احساس وي. یو ادیب چې که یوه خبره کوي په ادب کې، یو واقعه بیانوي، یو منظر بیانوي، نو هغه منظر چې څومره ښکلی وي نو هغې نه زیاته ښکله هغه د خپلو الفاظو په ذریعه او د خپل انداز په ذریعه په هغې کې پیدا کړي. نو ادب کریشن چې کوم دی، د ادب چې کوم تخلیق دی نو هغه تخلیق هم احساس جمال یا د حسن احساس کار فرماوي. او دغې دپاره نقاد دپاره هم دا ضروري ده چې هغه دې هم په ادب کې دې هم حسن تلاش کړي، او حسن به هغه په ادب کې الله تلاش کوي چې هغه کې به په خپله د حسن احساس وي. نو لومبی صفت د نقاد دا دی چې نقاد کې د حسن احساس حسن پکار دی. ها، د نقاد دویم صفت، نقاد دی د ژبې ماهر وي. دا هم یو ضروري خبره ده، ځکه چې ادب په ژبه کې تخلیق کېږي. ادب چې د کومې ژبې دی، ادب د جذباتو او د خیالاتو اظهار دی، خو د جذباتو او د خیالاتو اظهار چې کوم کېږي دا د ژبې په ذریعه کېږي. نو چې د کومې ژبې د ادب که یو نقاد جایزه اخلي نو هغه له پکار دا ده چې هغه د هغه ژبې ماهر وي، په هغه ژبې د هغه ژبې چې کوم نزاکتونه دي، د هغه ژبې چې کومې باریکیانې دي، د ژبې لغت دی، د ژبې صرف و نحو ده، د ژبې قواعد دي، ګرامر دی، روزمره محاوره، چې دا هر څه دې نه نقاد ښه عبور وي په دې باندې نقاد له، نو هغه بهتر انداز کې او ښه انداز کې د هغه ژبې د ادب تنقید کولی شي، د هغه ژبې په ادب باندې انتقاد کولی شي، په هغې باندې تنقید کولی شي او تنقید لیکلی شي. د نه پس درېیمه چې کومه خصوصیت دی یا صفت دی د نقاد، نو هغه دا دی چې نقاد د ادب د هغه صنف د فن نه واقف وي په کوم چې هغه تنقید کوي. دا یو ضروري خبره دا ده چې ادب چې کوم دی دا په ډېرو اصنافو باندې مشتمل دی. که موږ شاعري وګورو نو شاعري کې غزل دی، نظم دی، مرثیه ده، قطعه ده، رباعي ده، چاربیته ده. د پښتو حوالې سره که موږ خبره وکړو نو ډېر اصناف دي، د هرې ژبې په شاعرۍ کې مختلف اصناف وي. نو دا د شاعرۍ اصناف دي. که نثر موږ وګورو نو نثر کې افسانه ده، ډرامه ده، مضمون دی او ډېر سفرنامه ده، ډېر اصناف د نثر هم دي.
نو دا ټول مختلف اصناف دي. صنف واحد دی، اصناف جمع ده. نو په ادب کې ډېر صنفونه دي، په شعري ادب کې هم ډېر اصناف دي او په نثري ادب کې هم ډېر اصناف دي. اوس چې یو نقاد قلم پورته کوي او هغه تنقید کوي، نو هغه به د تنقید په اصول په یو فن باندې په یو صنف باندې هغه تنقید کوي. که هغه په افسانې باندې تنقید کوي یا په افسانې باندې، نو په کار دا ده چې د افسانې د فن نه هغه واقف وي. که هغه د چا په ناول باندې تنقید کوي، نو په کار دا ده چې هغه د ناول د فن نه واقف وي. که هغه د چا په غزل باندې تنقید کوي، نو په کار دا ده چې هغه د غزل د فن نه واقف وي. یعنی په کم صنف باندې چې نقاد تنقید کوي، د هغه صنف پوهه، د هغه صنف واقفیت او د هغه صنف مهارت کوم دی، هغه نقاد لپاره ضروری دی. دینه مخکې مونږ ځو، نو نقاد د ژبې ماهر وي. دا مونږ ولوستله. د شاعرۍ نقاد د شاعرۍ فن او علمي عروض نه خبر وي. دلته د صنف او د ژبې مهارت او دا خبرې وشوې. دا د شاعرۍ نقاد د شاعرۍ فن او علم عروض نه، علمي عروض نه خبر وي. دلته دا یو ضروري خبره ده چې یو نقاد که د شاعرۍ باندې خبره کوي او په شاعرۍ باندې تنقید کوي، نو هغه له پکار دا ده چې هغه د شاعرۍ فن نه هم واقف وي. او چونکې د شاعرۍ فن دپاره علمي عروض ضروري دی، نو هغه د عروضي نظام چې کوم د شاعرۍ دی او د شاعرۍ چې کوم فني مسایل دي، د هغې نه هم هغه خبرې علمي عروض نه هم هغه واقف وي. چې کوم نقاد د علمي عروض نه واقف وي، نو هغه په شاعرۍ باندې ښه تنقید کولی شي. دې نه بعد د ادب په تاریخ دی د نقاد جوړ نظر وي. دا هم یو ضروري خبره ده چې په کومې ژبې کې یو نقاد لیکل کوي، که هغه د پښتو ادب نقاد دی، که هغه د اردو ادب نقاد دی، که هغه د بلې ژبې ادب نقاد دی، نو نقاد لپاره پکار دا ده چې هغه د هغه ژبې د ادب، د کومې ژبې په ادب باندې چې هغه تنقید لیکي، نو د هغې ژبې د ادب د تاریخ مطالعه کړي او د هغې ژبې د تاریخ، د هغې ژبې تاریخ او د هغې ژبې د ادب د تاریخ نه هغه ښه واقف وي. نو په دې صورت کې د تنقید چې کوم دی هغه معیاري تنقید به ګڼلی شي او هغه به ښه تنقید کولی شي. دینه مخکې مونږ ځو، نو چې زمونږ ته مخامخ کوم پوینټ راځي دینه پس ته، هغه دی نقاد د عصري شعور لري. دا عصري شعور هم څنګه چې فنکار دپاره ضروري دی، دغسې نقاد دپاره ضروري دی. فنکار دی، که هغه شاعر دی، افسانه‌نګار دی، ډرامه‌نګار دی، ادیب دی، لیکوال دی، هغه دپاره هم د خپلې زمانې شعور ضروري دی او نقاد دپاره هم د خپلې زمانې شعور ضروري دی. عصري شعور ته مراد دی د زمانې شعور. د زمانې شعور ته مطلب دا دی چې یو ادیب، فنکار یا نقاد چې کومې زمانې کې اوسېږي، ژوند کوي، نو د هغه زمانې چې کوم مسایل دي، مشکلات دي، د هغه زمانې چې کوم رجحانات دي، د هغه زمانې چې کوم واقعات دي او کوم حالات دي، د هغې نه هغه ښه خبر وي او په هغې باندې د هغه نظر وي. نو ځکه چې ادب چې کله تخلیق کېږي، نو ادب کې هم فنکار د عصري شعور نه کار اخلي. عصري شعور د ادب یو بنیاد دی. عصري شعور نه بغیر ادب نشي تخلیق کېدی. ارنلډ ویلیو چې ادب تنقید حیات دی، او نور هم ډېرو نقادانو د ادب او د ژوند چې کوم ځان کې رشته ده په دې باندې خبرې کړي دي چې د ادب ژوند سره ډېر لوی تعلق دی او ډېر قریبي تعلق دی. په ژوند کې چې څه واقعیت کېږي، په ژوند کې چې څه مسایل مخامخ راځي، نو هغه مسایل او هغه واقعیات یو ادیب په ادب کې بیانوي. نو چې یو نقاد قلم پورته کوي او په هغې ادیب باندې تنقید کوي، نو هغه له هم پکار دا ده چې هغه د زمانې د حالاتو نه ښه واقف وي، عصري شعور لري او د هغه عصري شعور په رڼا کې دی هغه د فنپارې جایزه اخلي. فنپاره کې غزل دی، نظم دی، افسانه ده، ډرامه ده، هر یو فنپاره چې ده د هغې چې هغه په یو زمانې کې تخلیق شوې ده، په هغې کې د هغه زمانې روح، د هغه زمانې شعور موجود دی. نو نقاد له هم پکار دا ده چې هغه دې هم د هغه زمانې شعور ولري، د هغه د زمانې روح ته دې کوشي، د زمانې د روح نه دې ځان خبر کړي. نو چې د زمانې نه یو نقاد واقف نه وي، نو هغه په هغه زمانې کې د لیکلي شوی په یو فنپارې باندې، په یو ادبپارې باندې ښه تنقید نشي کولی. نو نقاد دپاره د عصري شعور هم ضرورت دی. دې نه مخکې مونږ بل پوینټ ته ځو، او هغه د نقاد کې د تعصب او لالچ نه وي. دلته دوه خبرې دي، یو تعصب دی او یو لالچ دی. یعنی د نقاد کار په ادب باندې تبصره کول دي. نو چې نقاد کله په ادب باندې تبصره کوي، نو هغه که د تعصب نه کار اخلي یا په هغه کې لالچ راځي، نو هغه بهتر انداز کې بېلاګ او غیر جانبدار او امپارشل کرټیسزم هغه نشي کولی.
نقاد کې د تعصب او لالچ نه وي. تعصب او لالچ د تعصب مطلب دا دی چې یو نقاد قلم پورته کوي او په چا باندې تنقید کوي او په هغه کې تعصب وي، هغه سړي سره تعصب وي، هغه سره نه لګي، هغه سره دشمني وي، هغه سره مخالفت وي، نو ظاهره ده چې هغه به رښتیا خبره نه لیکي، هغه به دغه خوبیانې مخامخ نه راولي بلکې په خامیانو باندې به زیات زور اچي. او که بله خبره د لالچ ته چې تنقید نګار له پکار داري چې هغه د لالچ نه هم پاک وي، هسې نه چې هغه د په ادیبانو باندې تنقید لیکي او د تنقید په نوم باندې د هغو صفتونه کوي او هغونه د ستمه کوي او هغوله د بېځایه او بلا ضرورته د خوشحالولو کوشش دې هم نه کوي. یعنی نقاد له پکار داري چې هغه د بیلنسډ اپروچ وي، د هغه د یو متوازن سوچ وي او هغه د تعصب نه هم کار نه اخلي چې بې ضرورته د چا خامیانې بیانول، بې ضرورته د چا بد ویل، دا هم د نقاد منصب نه دی او بې ضرورته چاته ښه ویل او بې ضرورته صفتونه کول چې کوم دي دا هم د نقاد منصب نه دی. نو نقاد دې د تعصب نه کار نه اخلي او نقاد دې سوچا او کره خبره کوي او چې څه هغه ته په فنپارې کې په ادبپارې کې ښکاري نو هغه دې بیانوي، هسې نه هغه د خپل د تعصب مظاهره هم نه کوي او د لالچ او بېځایه بلا ضرورته د بل د خوشحالولو کوشش دې هم نه کوي. او دې نه پس ته نقاد دې غیر جانبدار وي. دا خبره هم د شاطنې خبرې سره تړلې ده. مخکې تاسو ولوستل چې نقاد کې د تعصب او لالچ نه وي او دلته تاسو ولولئ چې نقاد دې غیر جانبدار وي. غیر جانبداري چې کومه ده دا تنقید لپاره ډیره ضروری ده. یو نقاد باندې ډېر لوی فرض وي چې هغه ډېره غټه ذمهواري وي په هغه باندې چې هغه د ادب څېړنه کله کوي، د ادب جایزه چې کله اخلي، د ادب جاج چې کله اخلي، نو په کار دا ده چې هغه د غیر جانبدارۍ نه کار واخلي او د جانبدارۍ نه د کار نه اخلي. غیر جانبداري دې ته وایي چې یو نقاد د که د چا په غزل باندې تنقید کوي، د چا په نظم باندې تنقید کوي، د چا په ټولې شاعرۍ باندې تنقید کوي، یا د چا افسانه نګار په یوې افسانې باندې تنقید کوي یا د هغه په ټولې افسانه نګارۍ باندې تنقید کوي، نو هغه له په کار دا دي چې هغه د ځان بالکل غیر جانبداره کړي او د تعصب نه د کار نه اخلي او بالکل رښتیا چې څه خوبیانې هغه ته ښکاري په هغه تحریر کې، د هغه لیکوال په هغه کار کې چې خوبیانې هغه ته ښکاري نو هغه خوبیانې دې بیانوي او که خامیانې هغه ته ښکاري نو خامیانې دې بیانوي. نو دا یو څو صفات وو چې مونږه نن په دې باندې لږ بحث وکړو. د شاعر د شاعرۍ او د نثر نقاد چې کوم دی نو هغه کې دا صفات ضروري دي چې هغه کې اسټیټیک سنس وي، هغه د ژبې ماهر وي، هغه د هغه صنف نه د فن نه واقف وي، په کوم صنف باندې چې هغه تنقید کوي هغه د فن که د هغه د شاعرۍ نقاد دی نو هغه د شاعرۍ د فن او د بروز نه هم خبر وي او د هغه ژبې په تاریخ جوړ نظر وي چې د کومې ژبې په ادب باندې هغه کار کوي او تنقید کوي او نقاد د اصلي شعور هم لري او نقاد کې د تعصب او لالچ هم نه وي او نقاد د لالچ او تعصب نه بغیر غیر جانبدارۍ سره خپله د تنقید وظیفه د تنقید فرض پوره کوي. نو دا د نقاد صفاتو د الله په امان.